هغه ځوان چې د سردار د عالم د سیرت او صورت نه خبر نه وي ژوند یې بې ګټې دی. دغه نکته وپېژنئ، تعلیم او تعلم. نورو ته ورښوول ته تعلیم ویل کېږي او له نورو نه زده کولو ته تعلم وایي. نو تعلیم او تعلم دا فرق لري. بیا دوه اړخه لري چې یو دیني اړخ دی، یو عصري اړخ دی، یا علم الادیان او علم الابدان دی. د عصري علوم او دینی علوم دا تفاوت نه سره لري، اصل نه لري چې دا دواړه سره بیل شي. د بیلتون هیڅ اساس نشته، د هیڅ سره دا سند نشته چې یو څوک وایي دا عصري علم دی هغه دینی علم دی. تاسو وګورئ قرآن کریم چې د اقرأ نه شروع شوی څه ویلي دي؟ اقرأ باسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق. دغه آیت کریمه تاسو له ترجمه او تفسیر سره وګورئ. دلته اوس عصري علوم او دینی علوم څنګه سره بیلوي؟ عصري علوم او دینی علوم بیل نه دي، نه یې څوک سره بیلولی شي. څوک چې غواړي چې دا بیلوي هغه د اسلام او د اسلامي ټولنې دښمنان دي. مکتب او مدرسه هیڅ فاصله او توپیر نه سره لري. فقط موږ او تاسو باید چې په هر علم کې په هر فن کې لګیا وو، تعلم کوو یا تعلیم ورکوو نورو ته، موږ باید د اسلام په جامه پوښلي وو، هم په معنوي هم په مادي. یعنی صورت او سیرت هم په اسلام برابر وي، لکه د سردار کونین چې برابر و. سردار کونین سیاستمدار دی. تاسو د نړۍ د سیاستمدارانو مطالعه وګورئ، د دوی فکرونه وګورئ، د دوی اندیشې وګورئ. ټولو دا خبره کړې ده چې نبی علیه السلام ستر سیاستمدار تیر شوی. د نړۍ ټول طبیبان ادعا کوي او دا یقین دی چې نبی علیه السلام تر ټولو ستر طبیب تیر شوی. د اخلاق والا د هر فن خلک په نبی علیه السلام کې هغه نښانې داسې ښیي چې هغه د دکتورا د سطح نه هم لوړه دوی بیانوي. زه خبرې ډیروم نه، فقط د یو پیغام مې دی دا زده کړئ. عصري علوم او دینی علوم نه سره بیلیږي، نه د اصل لري، نه په شریعت کې نه په نورو علومو کې.